پدې محترمه ویډیو کې ز درې کسان سره غواړم خبرې وکم او درې بخښ خلته پیغام لرم. اول زلا زازی، دویم د افغانستان میډیا، دریم د افغانستان دولت، یو بل بم پکې اضافه کو، څلورم د افغانستان ملت. اول راځي په فیمینیزم باندې بحث وکړو. فیمینیزم یو نظریه ده چې نر او ښځه سره یو برابر دي او دوی باید یو رقم ته سیاسي، اقتصادي هر څه ولري. اسلام کې نر خپل مقام لري او ښځه خپل مقام لري، دوی سره برابر نه دي، ځکه الله سبحانه وتعالی هر یو ته جدا حقوق او حق ورکړی دی. موږ نشو کولای چې جان سینا سره یو ښځه واچو په ریسلینګ میچ، حتی په دروغ ډبی ډبی کې هم چنن دا کار نه کیږي، ځکه دوی خلک پوهیږي چې ښځه او نر فزیکی سره برابر نه دي. نر خپل مقام لري، خپل شرایط لري او ښځه هم چنن. نو په اسلام کې دا ډېر تشریح ده. اوس راځو په زلا زازی باندې خبرې کوو. اول دنه مخکې زه باغه باندې خبر وکم، د خپل ګران خور ته، محترم خور ته پیغام ورکم. زه غواړم په لږ ځل په میډیا باندې خبرې وکم. که چیرته د افغانستان میډیا دا وایي چې نه دا خبره خو عادي ده، یو ښځه په دې ډیموکراتیک ملک کې کولی شي چې خپل ځان ښکاره کړي، یو ځای کې وظیفه واخلي، امیر د جنایي شي، دا خو عادي خبره ده، صحیح شو، زه به تاسو راضي شم چې دا عادي خبره ده. خو لیکن که چیرته دا عادي وه، نو بیا ولې په درې میاشتو کې دننه شپارلس میډیا ایجنسیز چې بی بی سی، ډاچ ویلا، امریکا غاک، دوی نه راپور جوړ کړی دی؟ په درې میاشتو کې دننه شپارلس، بی بی سی، نور همداسې لس غټیږي، دوی نه راپور جوړ کړی. که چیر دا ډېر عادي وه او دا هیڅ خبره نه ده په افغانستان کې، په دنیا کې، دنیا اوس ترقی کړې ده، نو بیا ماته یو بل که مامور راته وښایي چې امیر د جنایي د بل ولایت وي چې تاسو هغه نه فقط په درې میاشتو کې یو راپور هم اخیستی وي، یو راپور تاسو په هغه جوړ کړی وي، میډیا ته هم غوښتی وي، خبرې حق مو ته ورکړی وي، کوم ولایت نه تاسو د جنایي مامور راغستی دی امیر د جنایي او تاسو پرې راپور جوړ کړی دی، یو ولایت هم نه، فقط زلا زازی. ولې که دا عادي وه تاسو ولې کوله؟ راځو دولت ته. دولت محترم، که چیرته ته غواړې چې د افغانستان خلک اتفاق کړي، نو بیا لطفا د افغانستان د مظلوم امت، د مسلمان امت ارزښتونو سره لوبې مه کوه. ته اول وخلی یو کس سکالرشپ ته ولیږې، بیا هلته په لږ زره کار وکړي، دوباره دلته راوړې، یو ځای کې معمور کړي چې ټول ماشاءالله مسلمانان، پښتانه خلک دي، کابل غوندې سهولت او حالت هم نه دی، هلته ته معمور کړي، یو څو ورځې بعد نور تغییرات پکې راولې او هغه بیا مختلف میډیا ایجنسی ته وسي، د استقلال په ورځ د خبرو حق ورکړي. ولې که چیرته وایم دا عادي خبره ده، د دولت معمور دی، حق لري چې خبرې وکړي، نو بیا زه راځم یو بل مامور د امیر د جنایي د څلور دش ولایتونو ته وخیا چې په سلال د ورځې خبرې کړې دي او میډیا کې راغلی دی. ولې؟ ځکه ته پوهیږې چې ته غواړې ډیموکراسي سپورټ کې، لیبرالزم سپورټ کې او فاشیزم سپورټ کې. دې سپورټ باندې د افغانستان امت سر نه یوځای کیږي. د افغانستان ماشاءالله 99 نه زیات فیصد مسلمانان دي او ښه او قوي مسلمانان دي. که ته غواړې چې د ملت په منځ کې اتفاق راولي او دا کوم بدبختي چې دا ختم کړي، نو ته باید هغه څه وکړي کوم چې ملت غواړي، نه ملت سرچپه کارونه پرې وکړي. نو دې دپاره په دې اعمالو باندې هیڅکله هم په افغانستان کې نه سهولت راتلی شي، نه امنیت راتلی شي او نه کوم نور مشکلات حل کېدای شي. منګ باید اتفاق سره کار وکړو، نه د بلچا پرزښونو لوب سره کار وکړو. او په افغانستان کې لور او خور غټترین ارزښت د ژوند دی، یو انسان او د افغان او د مسلمان دی. نو د سر لوب کول فکر نکوم چې خیر ته ورسېږي. اوس راځم زه غواړم خپل خور سره خبرې وکړم. زما ګران خور، ماشاءالله ته خو ډیر تکړه، بااستعداده جنۍ، درس دې ویلی دی، لیاقت لري، ښایسته ښایسته خبرې کوي. مطمئن یم چې په یو ځای کې به ډېر غټ کار وکړي، لیکن د بلچا ټیشو مه جوړېږه، د بل چا د اجنډا یو بخش مه جوړیږه. زه په دې مطمئن یم تا نه مخکې هم ډېر خلک راغلي دي، استفاده شوي دي، هغه نه بعد هغوی ژوند بدبختي سره مخامخ شوی دی او خلکو خپل کار کړی. میډیا کې فقط یو ګرموال راغلی دی، هغه نه بعد هغه ښځې خپل ژوند مشکلات سره مخکې تللې ده، میډیا خپل کار کړی. په هم چنان دولت، زما مشوره دا وي، رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې لعنت دی په هغه نر باندې ښځې کالی اغوندي، او لعنت دی په ښځو باندې کوم دی نر کالی اغوندي، همداسې نر ته د ښځې ویلي او ښځې د نر ویلي دي. نو بهتر څه دی چې موږ باید اسلام تعقیب کړو. په اسلام تعقیبولو کې زموږ په هر حالت د ژوند کې ګټې دي او په آخرت کې هم چنن ګټې دي. که حساب سو کتاب بیخي ماشاءالله د ټول دنیا میډیا د مواسه دولتي سپورټ د مواسه مقام د مواسه امیر جنیت ډیر وړو کې پوسټ دی، ډیر وړو کې پوسټ دی. فکر کوم چې یو عادي کارمن به انشاءالله راضي وته نشي، ځکه ډېر خلک هلته راضي نه دي. یو ډیر وړو کې پوسټ دی، په دې به څوک خوشحاله نشي د امیر د جنایي ما، ځکه دا ډیر وړو کې پوسټ دی.
نو حتی ته بیخی پاچی د ټول دنیا مخلی فرعون د ټول دنیا شي او اخر نتیجه سادی ابو لحب او د فرعون وی د نتیجه سده نو به تر سه زما ګران خوري تاش دومره استعداد درې دون لیاقت درې ماشالله درون فامیل نه اجازه قوم نه درون قوم نه په افغانستان کې نو به تر دا د چهار څوک چې ستا قوم په فخر کی الله دې غره رسول په فخر کی د افغانستان امت په فخر کی او په دنیا او په آخرت کې خوشاله او باد او پاتې شي او چې کله د دنیا نه منګلار شو موږ سره صدقه جاریه د خلکو دعا وی او د نیکی خبری وی انشاءالله داشت تعقیب کی کامیاب بایی.